Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. کتون کو د مشرق ټلویزیون د رمضان کریم خصوصي د پېښمنۍ خبرونه کې هر کله څنګه تاسو په علم کې دا چې د مشرق ټلویزیون د قاریوایاتي چې هر کال د رمضان کریم حواله سره د افطار او د پېښمنۍ خصوصي خبرونه کې د سعادت د برکت او د فضیلت په دغه غړو کې په دغه لمحو کې د پېښمنۍ مونږه موجود یو او د سعادت نور هم خوله ګلورینه او منورینه غړې دي چې مونږ سره په دغه د پېښمنۍ په ترانسمیشن کې هم زمونږه مونږ ته ملګرتیا حاصلوي زمونږه د ټولو زړونو ته د رانږدې علامه مفتي اکرام الله صاحب مفتي صاحب پروګرام کې هرکلی وایي ډېره مننه کوم عزتمن شي نور کله په شان نن هم مونږ سره زمونږه درون میلمه مذهبي سکالر مفتي عتیق الله صاحب سابق صاحب هغه موجود دي سابق صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی وایو مننه چې راغلی په داسې ګړو کې لمحو کې پروګرام نور هم زمونږه درون شو نن هم کتونکو مونږ سره د نعت د ډالۍ دپاره زمونږه موجود دی مونږ سره نعت خوان هغوی ته هم پروګرام کې هرکلی وایو تاسو ته هم هرکلی وایو کتونکو څنګه چې هر زمونږه که د روژه ماتي ټرانسمیشن وي او که هغه بیا د پېښمنۍ وي په هغې کې زمونږه یو سرخط وي یو موضوع داسې وي چې په هغې باندې مونږه د خپل جید علما د دغه پوهانو سره دغه سکالر سره خبرې اترې کوو نن چې زمونږه کومه موضوع ده هغه غوسه ده غوسه څه شی دی په اسلام کې بیا د قرآن کریم کې د دې په اړه تعلیمات څه دي آیا غوسه ټوله حرامه ده که په څه حالاتو کې او څه د دې قسمونه څه دي آیا چرته غوسه حلال هم کېدی شي د دې سره سره غوسه ډېر بد شی ګڼلې کېږي نو چې یو سړی دغه غوسه برداشت کوي په دې ضبط راوړي د هغه دپاره اجر څه دی د دې سره سره د غوسې نقصانات څومره دي او چې څوک غوسه خوري برداشت کوي نو د هغې اجر څومره دی د خوشبختۍ خبره ده چې مونږ سره داسې علما زمونږ خپل مفتي صاحب هم موجود دی هغوی نه به پوښتنې کوو نو ورځو چې غوسه دی څه شی مفتي صاحب اول به غواړو چې ډېره مهمه موضوع ده او د پېښمنۍ په دې وخت کې چې یاره غوسه دی څه شی څه تمهیدي داسې کلمات چې ووایه چې مونږ پوه شو چې غوسه څه شی دی حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ټکر صاحب مونږه د روژه ماتي چې کوم خصوصي خپرونه ټرانسمیشن او په هغې کې زما تمهیدي کلمات او بنیاد باندې د غوسې په حوالې باندې دوه درې خبرې وکړې خدا داسې یو وسیع او طویله موضوع ده چې په دې باندې ډېرې خبرې وشي کمه ده او دا ډېرې خبرې ځکه وایم چې ډېرې پوه شي کمه ده چې خلکو له غوسه ډېره ورځي نو چې څومره غوسه ډېره ورځي دومره خبرې بیا په ډېرې په کار وي خو تمهیدي کلماتو کې به زه د جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو فرمان علی شان طرف ته لاړ شم اصل کې حضرت سیدنا ابو مسعود حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ چرته غلام یو نامناسبه کار کړی او عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ غلام او داغه چې کم سوچ او کم فکر او کوم قسمه کار ورته پریښو دی هغه شان دی نکړو عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمایي چې ما له ډېره زیاته غوسه رانه او ما د خپل غلام راګیر کو او په لاس کې مې چې کومه سوت او کومه کوړه شان دی وه په هغې باندې ما راګیر کو نو چې کله ما وهلو نو وایي چې ما ته د شاد نه آواز راځي یا با مسعود اعلم اے عبداللہ بن مسعود یاد ساتا خبردار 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 عبداللہ بن مسعود سے فرمائی چې ما غوسې هغه انتها دومره زیاته وه چې ما شاته نه آواز اورېدو خو دا پهچان مې نشو کولی چې د آواز ماته څوک کوي خو چې کله د آواز کوونکی لږ ډېر رانږدې شو نو بیا آواز وکړو چې یا عبدالله بن مسعود اعلم عبدالله بن مسعود خبردار خبردار چې ما له داسې ګمان راغی چې دا آواز خو د دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم کېدی شي چې ما چې کله شاته وکتل نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک او
او د هغه مبارک د هیبت د وجنه د روب د وجنه هغه کوړه د ما لاس نه پرې وتا الله د محبوب کریم صلی الله علیه وسلم هغه आवाजونو څه دهشت او نبی پاک مبارک څه هغه आवाजونه ما په ذهن کې دوباره راغلل نو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه تا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمای او ډیره عجیبا ارشاد نبی پاک فرمایل دی او حقیقت ته چې دا ارشاد انسان زړه کومي ته کوشي نو زمایمه چې د برداشت اعلی پیمانه باندې بدا انسان اورسیږي او دا کتون کو ته د الفاظ وایمه حضور نبی کریم روف الرحیم صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایلو اے عبد الله ابن مسعود دا کم کس چې تارا منې کړي دا دستا مجرم دی ٹھیک او ته په د باندې قادر چې خپل بدله تواخلی خو عبد الله ابن مسعود دا یاد ساته ته د الله پاک مجرم کېدای شي او خدای پاک تا نه ډېر قادر دی په تا باندې چې تا له سزا او عذاب نه درکوي نو عبدالله ابن مسعود له غور او فکر وکړه چې ستا مجرم دی او وهلو صبر د نه کېږي چې بس شي نو عبدالله ابن مسعود صرف دومره اندازه ولګوه چې خداوند قدوس دستانه ډیر قادر دی په دغه غلام باندې قادر مطلق دی هر څه کولی شي مطلق دی هر څه کولی شي او هر څنګه کولی شي هر څنګه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې کړه دا کلمات واوردل چونکه کلمات کې چې اثر وي نو عملی جامم هغه الفاظ ته زر ور پهناویږي زر عمل پکیږي چونکه تاثرات الفاظ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم نو عبد الله بن مسعود ارشاد فرمایي چې وہ حر حالیا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بس ما سمدستی غلام آزاد کړو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته د قیامت سمدستی د قیامت منظر پیش کی ارشاد ورته فرمایي اے عبد الله کچره تا نوې آزاد کړي خدای پابته تعالی اور د جهنم کې سزا در کړې وای خو چې تا آزاد کو دا وهلو چې کومه سزا وا په دنیا کې تا معاف کو خداوند قدوس په آخرت کې تا معاف کې نو گویا نبی پاک صلی الله علیه وسلم د فرمان علی شان نه دا پته لګي چې غوسه واقعي د انسان په عقل باندې پردی اچي خو لیکن نبی پاک صلی الله علیه و سلم د دغه فرمان علی شان نه د اندازه مونږ ته لګي چې غوسه ضرور وکا خو صرف د غوسه نه وړاندې یو لحظه دوم رسوچو کا چې چا باندې غوسه کوي دام د الله بنده دی او تم د الله بنده او تانه الله پاک ډیر قادر مطلق دی لکه څنګه ته تا ته دا کس مجرم دی ته په غوسه او چغه سوري په باسي دارنګ ته روزانه سمره د الله پاک مجرمې خدای پاک در باندې خو یوم د کڑک وال आवाज در باندې ونکو یوم د غایبانه आवाज د هیبت وال در باندې رانه غي یو رسم چرته خپو لاس در باندې مات نکو نو جهر کله رب العالمین ډیر قادر دی نو دغه فلسفه زړه ته کوز شي نو زوایم چې انسان تبه د صبر چې کومه ماده ده او د غوسه چې کوم لري والي دی دا به انسان د آسانه معنی باندې راشي صحیح ډیر خپل مفتی صاحب حقیقت دا دی چې دغه غوسه بیا دغه په باره کې د دوانو جهانو سردار سفر مایلی دی او داغه بیا صدقه دی زوبا سابق مولوی صاحب طرف ته د غوسه پاړه باندې مفتی صاحب مونږ ډیره خبره ترې او خوشې نه دي څنګه چې مفتی صاحب هم یو خپل تمهید کې خود قران کریم زمګه سره راهنمایي کې د غوسه پاړه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو ټاکر صاحب تاسو بالخصوص ته مفتی کرام صاحب دامت برکاتهم علینا او د مشرق ټی وی د تمام ټیم ز ډیر مشکور او ممنون یم چې په دې دونه برکات او د محبت او د مینې د نډک په دې دونه خولي نورانی وختونو کې زموږ دا وخت تاسو کې متیو ګرځولو او بیا تمام کتون کو ته مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ نن حقیقتا چې کومه موضوع باندې تاسو انتخاب کړی دی خو خکړې مو دا یقینا دا یو دومره ضروری او اهم ده چې نن تاسو یو قدم اوچتوي د معاشري د جوړښت طرف ته جی د معاشري د خکولا طرف ته ٹھیک معاشری د سکون طرف ته جی زمونږ اسلام او دین قران حدیث شریعت دا یو دومره جامع دی او دومره کولو دی چې د انسان ژوندګي سره تړلی په هر یو حرکت او سکناتو باندې خبرې کړي دي دا هر څه احاطه کوي هر یو شی احاطه کړي دا صحیح جی اوس غوسه چې د انسان فطرت کې شامل شوی دی صحیح جی په روایتو کې د دې تشبیه د هور سره شوی دی ښه جی د هور سره د دې تشبیه اور یو شه دی لکه یو شه دی خجی څنګه چې ابتدایي د حکومت چې څنګه د هور وی جی دا په کنټرول کی وی په یو حدود کی وی دا فائدہ مند وی صحیح جی دا ډیر زیات سمرات تن حاصله کی بالکل اون د کهور د کر کنټرول نه بار لاړو تباہی دا تباہی دا بربادی دا د کرنګي دار انسان جذبات دي خود باطینی جذبات دي که په حدود کی وی نو داغه بیا فواید ډیر دي قران عظیم شان
دریو الفاظو سره تعبیر شوی دی یو سختن غصی د پاره قران کې سختن لفظ راغلی دی او دا ناپسندیدگی ابتدائی چې کوم سټیج وی لکه یو مشر دی په کشر باندې چې کوم ناراضګي اظهار کوي په یو خبره ته خفه شولو دی ته ویل شي سختن دا یو غصه ده خدا د غصه لکه یو قسم لړوم به سټیپ قدم یو سټیپ دی یو غیظ دی جی قران عظیم شان کې ولا لفظ استعمال شوی د غصه لپاره دا هغه غصه ده چې د انسان د حرکاتو د سکناتو د انسان د رویې نه اندازه وشي صحیح ولیکن ذات پورې محدود وي ښه جی پته ولګي سړی غصه دی اظهار وشي اظهار وشي خو هغه د ذات پورې محدود وي د ذات نه بهر دی د غیظ دی یو غضب دی قران مقدس کې د دې ذکر شوی دی هغه طرف ته احادیث مبارکاو کې ډیر ځات شوی دی لکه قال صلی الله علیه وسلم غلام حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمای چې احذر الغضب فانه جند عظیم من جنود ابلیس خجی اغي مرتا کړه نو غضب هغه ته ویل شي چې دا کلا د انسان د کنټرول نه بهر شي خجی کلا چې انسان د خپل ذات تم تبای او بل تم تبای ورکی صحیح جی کله چې انسان د بربادی طرف تلاړ شو د غوسی هغه انتقامی حدود ته رسیږي چې کله هغه د انتقام لپاره قدم کیدی کله چې هغه انتقام خلی د خپل غوسی هواغه حرکات او سقناتو د وجینا نو هغه ته بیا غضب ویل شي غضب شو قران عظیم شان کې سختن غیظ او بیا غضب خجی ٹھیک او بیا قران عظیم شان په بل مقام باندې ول کاظمین الغیظ بیا د دې غوسی په بار کې چې کوم دین الله تبارک وتعالى جل فرمایلی دی چې غوسه غس کوون کې غوسه چې کوم دین جذب کوون کې انسان پزان کې هغه طرف ته بیا اشاره غ آیات بینات کې کړی دا نو غوسه دا د انسان یو داسې کیفیت دی کنه ټیک چې دا غوسه چې کله کنټرول وي انسان عرش ته رسیږي صحیح جی تعلق مضبوط شي صحیح نسبت مضبوط شي زکه جی جبلتی شه ده جبلتی ورکړی ده خدای په خو کنټرول وی کنټرول وی کچره کنټرول لپاره نه کوم انسان تخت سرات رسی الله جهنم ته پسړی رسی صحیح جی دا یو شه ده ک کنټرول کی خوار شه مولا ده او کنټرول نه و ده بهر شون لاندې تخت سرات په لاندې رسی صحیح ډیر خپل صاحب صاحب ډیر خپل د شری تاسو کړه کتونکو 0915845544 د ټلیفون نمبر ده او کړنګوي ډایل کې نمبر و هي زکه چی مفتی صاحب هم موجود دی سابق صاحب هم موجود دی سق اسم هم پختنوی خصوصا د غوسه حواله سره تاسو خپل پختنی کول شي په اخر کې به مفتی صاحب داغه تفصیلی جوابونه غا تاسو ته رسوي مفتی صاحب غوسه څنګه چې سابق صاحب هم ویل تاسو هم د دین وړاندې په غی باندې رڼا واچوله نو مطلب یې چې مونږه زموږون د عامیان خلک نه پوه چې تاسو په شانته علما کرام نه اورو نو مونږ تخکاری چې غوسه خو بیخي حرام ده آیا صدا سے حالات شتی یا غصے صدا سے قسم شتا دی چې پاغه کې سړی وي چې او دل تکول پکار دی اصل کې ټکر سے د غصے د کنټرول کې دوه فضائل شتا ښه جی د کې دوی ګناه هم شتا صحیح جی خو کله نا کله د غصے کول او ثواب هم شتا ښه جی ٹھیک اصل کې چې قران کریم فرقان حمید په آیاتونو باندې جی او احادیث مبارکه او باندې او د کتابونو آثار د صحابه باندې یو رڼا نه ډک نظر واچې نو موږ ته غوسه په درې قسمه باندې په نظر راځي ښه جی یو غوسه ته یو ته مذموم غوسه ویل شي ښه جی یو هغه غوسه ده چې هغه ته ممدوح ویل شي ښه جی او یو هغه غوسه ده چې هغه ته مباح ویل شي ښه جی یعنی په ساده او پښتو الفاظو کې دا یو هغه غوسه چ خدای پاک ته نه د خوخه خ جی یو هغه غوسه چې الله او رسول ته خوخه ده خ جی او یو هغه غوسه چې کول او نه کول دواړه برابر دي نه پکې ګناشت او نه پکې ثواب شته ٹھیک ته جی داغه لګ وضاحت په د درې واړو اقسام او لګ معمولی غندې وکم جی کچره قران کریم فرقان حمید بارک څنګه د غیظ او د غضب او د شدت چکم الفاظ قران کریم کې استعمال دي د غوسه د پاره اغه من ادا لکه څنګه ما وړاندې یو حدیث مبارک بیان کو چې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په خپل غلام باندې غوسه کوله داسې غوسه چې د حدود د دایرې نه بهر وي نو دا غوسه چې ممنوع ده لکه یو حدیث مبارک کې سچا حق تلفی پږي کیږي حق تلفی پږي کیږي کم سيزونو کې چې د کمو سيزونو کې د انسان حقوق پامال شي د انسان عزت مجروح شي د انسان شخصیت ته غټ درد او دیکا ملاوشي په دغه صورتونو کې د اخی باندې هم بیا خبرې کوو
خو چې کم صورت جائز ده هر څو کا مونږ اورو چې غوسه ناروا ده ناجائز ده او هر چا تم پته ده چې کم ځکه ناجائز ده خو اصل کې ده جائز غوسه باندې لګ وضاحت دې د بار رسکومه چې دا غوسه کله نا کله مونږ اومکو شهدا مفتی صاحب ډیر خوله زیاته ډیر خوله پړاو تر ورسید چې قد د مونږ ورېدلې دي علماء کرام نو تاسو نه چیرې غوسه حرام ده خدا سي غوسام شته چې خدای خو خو وي تاسو نو جایز ده نو دې لپاره لک شانته زوای مچ لګي اٹاله کو دا ډیر زنګ د کتون کو ساو د پاره هم زنګ د پاره هم زما د پاره خصوصا ډیر د پوي وخت چې دغه به کم غوسوي کم شکل کې دا کې دي شو کم سټیج کې مفتی صاحب نه بدغه پښتنه کو او تاسو به زمو نمبر ډایل کې 0951 45 44 شان دمه چرته زایمه مون سره اوسه جګتون کو خبرونه کې د پېښمنی یو وار بیا هر کله مفتی صاحب ډېر خوله پړاو ته خبر رسولې و چې بعضې غوسی هغه مضمون وي بعضې ممدوح هم وي او د دې سره سره څه مباهم وي دغه به د مفتی صاحب نه پوښتنه کوو خو 0951 84544 زموږ ټلیفون نمبر دی تاسو ټلیفون کولی شئ او د غوسې په اړه که څه هم پوښتنه وي نو هغه تاسو کولی شئ خو راځو مفتی صاحب سابحق مولوی صاحب پله اول راځو چې غوسه خو څنګه چې مفتی صاحب پیام رڼا واچول تاسو هم د غوسې که یو سړی برداشت کړي وخوري په ځان تېره کړي اجر یې څومره دی یره چې د غوسې اجر خو دومره لوی دی چې الله تبارک و تعالی جل جلاله په دې دنیا کې چې څومره اعمال دي د انسان نو رب کائنات جل جلاله دا هر یو نیک عمل لپاره اجر بیان کړی دی ښه جی ٹھیک مون سړی کوي اجر بیان او جی زکات ورکوي اجر بیان روزه نیسي اجر بیان مسواک کوي اجر بیان مختلف اجر بیان دي درې اعمال داسې دي چې الله دا غي اجر نه دی بیان کړی وی اجر به پوره د قیامت باندې ورکوم الله خیر هغه کې یو دا د غصې برداشت دی اولنې دی اقال صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي چې الصوم لی وانا اجزا به بالکل چې روزه زما لپاره ده زما لپاره بندگان زما نسی او د دې اجر په ورځ قیامت زور کوم اوس الله چې اجر ورکي د خپل شان مطابق ورکي نو عقل ما ورا خبره بالکل هغه خاتم تایل یو راغو جی روټه ته نه وختلې وي او ټه روټه منه خو را کراله هغه ولا لس بوجه غلا ورکا ها جی هغه ورته ما خو نه یو ټه وخته ته امر دومره ډیره وي بدل د خپل شان مطابق درکا الله اکبر نو چې رب د خپل شان مطابق انسان لور کی هغه به سمره وي ٹھیک نو یو دغه رجی دویم فرمی چې من عفا واصلح فاجره على الله خاجی چاچی بخنو کا بخششو کو مغفرت یو کو نو الله تبارک و تعالی بر دا انسان اجر دے صحیح جی او دا اجر پ اللہ دے اجر پ اللہ دے اللہ با اجر ورکی والو بیا سومرا با ورکی والا دا عقل نو دا این نا ما ورا خبری دی صحیح جی دریم نمبر دے طرف دا نون والقلم وما یسترون وما انت بنعمت ربک بمجنون انك لك اجر غير ممنون انك لعلى خلق عظيم سيدي كريم عليه الصلاه والسلام رب الكائنات فرمج اي محبوبه تد رب الكائنات بفضل وكرم باندي كاهن ني ساحر ني خلق درتوي سوق مجنون وي سوق سو وي سوق سو تاسو طعن كوي طعن در باندي كاي تاسو مختلف قسم خبري كاي تاسو برداشت كوي نستا اجر چكم دا الله باندي اه نكم انسان چ برداشت كاي ٹھیک ٹھیک پيو انسان ته طعن ملاویږي انسان ته تکلیف ملاویږي انسان ته د دین په حواله سره د عزت په حواله سره نسب په حواله سره نسل په حواله سره په معاشره کې دی پاتې کیږي هر حواله سره چې کله د څه باندې یو تکلیف راځي دی پکې برداشت کوي نو رب فرمایي چې د دغه برداشت چې دا کم برداشت دی کوي او د رب ته پاره انسان کوي ځکه چې انسان بعضې وخت انسان ته قوت حاصل وی طاقت حاصل خو انسان معاف کی جی انسان معاف کی اگر بیا م کولی شغل شر پر معاف کی الله د پر معاف کی نو چې انسان د الله د پر معاف کی نو رب کائنات جل جلاله چې اجر په ما باندې دی جی نو دې څه یو خبر او کوم دا ډیر اهم خبره ده جی جی ډیر اهم فائدہ دا امام غزالی سے بیان کړی دا ډیر اهم فائدہ را چې برداشت کم انسان کوي کنه چې برداشت جی وی رب ورتا په دنیا کې خپل مقام په جنت کې خای
الله په دنیا کې و دې د مرګ په وخت کې کتا سو خیال فکر مکړي اکثر نیکان خلق جی اکثر صالحان خلق علما مجتهدین مفسرین دې چې دنیا نه کله ذکر نه جی د دې په دې شوند مسکا پرته وي اوه خپل مقام ویني تبسم پروت وی کنه جی بالکل جی تبسم نو هغه وجه دا وی کنه جی چې دا کله حضرت حماد دا حضرت امام اعظم ابو حنیفه سے فرزند ارجمن دے صحیح او وی انسان چې کله عادی شي د برداشت کولو جی جی چې کله د برداشت کولو عادی شي عین د مرگ په وخت کې عین د زن کدن په وخت کې شیطان د انسان باندې یو ځل بیا ډاکه غورځي کوشش کوي چې دې گمراه کما اوه ٹھیک بیا کوشش کوي نو وی روایت کې راغلی دی چې د زن کدن په وخت کې رب کائنات مونږ ټول د زن کدن آسان وګرځي امين الله دې په دغه وخت کې د مدني جانان دیدار د مونږ ټول نصیب وګرځي امين وی انسان د دې زن کدن په وخت کې دومره تګي وی کنه جی دومره تګي وی ٹھیک چې د اوبو واړه سمندر اوبو په باندې اوس کې تند نه ماتي نه ماتي دومره سخت تګي وی په دغه وخت کې دې ورته چې کوم د اوبو یو جامو نیسی دا شیطان چې دوکه کی چې دوکه کی صحیح جی چې دا اوبو جام اوبس کی وی اوس دغه وخت بیا زمونږ ته چې دا داسې معاشره زمانہ چې د لالچ نډک زمانہ دا چې داسې زمانہ چې پدې کې مونږ یو شی زب نه پریدو الله دې رحم وکړي پریدو جی نه پردې شي پریګدو نه حرامي ته ګورو نه حلال ته ګورو چې داسې انسان عادی شنو چې د زن کدن په وخت کې بیا ډېر ګرانه دا الله تعالی نه دا به مدني جانان په خاطر به ان شاء الله اسانيږي نو دې ورته جام وبور سي چې داس کی دا والا اوس کار خو خامہ خا غواړي وینه داسې غو نظر کوم شابه چې وای عزیر ابن الله وای چې وزیر د الله زوی دی دا شرکو کا دا شرکو کا نو دک وخت چې د برداشت زده کړی وي کد برداشت زده کړی وي دک وخت باندې برداشت وکي او داغي په زیر د په خله باندې قلمه جاری شو دا انسان به کم دی نو جنت ته ولاړ خاتمه په ایمان خاتمه په ایمان شي نو ابو ذر دا یو ډیر لوی حضرت ابو ذر رازی دا یو ډیر لوی ولی الله دی ډیر لوی تکي ډیر عظیم الشان برداشت پروت او عظیم الشان د دې کله د ځن کدن وخ راغې کنه جی موږ ته حکم دی چې کله یو انسان باندې ځن کدن راشي نو لکې نو موتاکم لا اله الا الله چې تاسو خپل مړو ته چې کوم وخت یې وفات کیږي نو تاسو چې کوم دی ورته لا اله الا الله ورت کوي نو غوسه چې برداشت کې انسان ته کلمه نه ساسو خبر ہم ڈے رخ کلی دو دا قصے بکو مفتی صاحب نوام اگر پختن کو زمام چی کم دینو ورطا دا غدے کو اگوی ویچی لگ نات شریف تلار شی زمگا نات خوان چی کم ملگر دیتا سنو بایا یو خکل نات ورو سلے la nabi ye na salle ala muhammad salle ala shafi'ina salli ala muhammadin tana qurban tana qurban shama mukhtar nabi قربان تن قربان شمع مختار نبی چه پریم نگد پا محشر درب دپار نبی چه پریم نگد پا محشر درب دپار نبی خاون پیدا لا نور کرستانور پہ احسان خوان پیدا لاخ پل نور کرستانور پہ احسان خوان پیدا لاخ پل نور کرستانور پہ احسان
وار نبی بیاے پیدا کرستا لور نور انوار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی مودل نور استال رخسار زنیش شمس کمے مودل نور استال رخسار زنیش شمس کمے مودل نور استال رخسار زنیش کمر مدل نور استال رخ سار زنیش شمسو کمر دوار جہان شورو خان استال رخ سار نبی دوار جہان شورو خان استال رخ سار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی ستا دا قدم لا برک کا مدینہ عرش عظیم نشولا زیات ذوالوقار نبی عرش عظیم نشولا زیات ذوالوقار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی چه پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی مادا غم جز پ میدا دسر گفیش خور کڑے زرب میدان دستر گفر شخور کڑے مادا غم جزب میدان دستر گفر شخور کڑے مادا غم جزب میدان دستر گفر شخور کڑے کپکے دیو قدم درب دا پار نبی کپکے دیو قدم درب دا پار نبی چھ پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی چھ پریم نگد پ محشر درب دا پار نبی دا محمد امین دا سوال دے دا اللہ پدر با دا محمد امین دا سوال دے دا اللہ پدر با دا محمد امین دا سوال دے دا اللہ دربار دا محمد امین دا سوال دے دا اللہ
الله په دربار الله دې ستا کړې وسيله نصیب سردار نبی الله دې ستا کړې وسيله نصیب سردار نبی چه پریم نگد په محشر رب د پار نبی تانا قربان شمع مختار نبی تانا قربان شمع مختار نبی چه پریم نگد په محشر رب د پار نبی چه پریم نگد په محشر درب د پار نبی ماشاءالله سبحان الله ډیر خپل اماد الدین ډیر خپل ماشاءالله جی کتونکو تاسو نعت شریف د اماد الدین په خپل غږ کې په ډیر زړه راښکونکي غږ کې اورید کتونکو د مفتی صاحب هغه پړاو هغه ته ورنږدې و چې کومه غوسه مضموم وي کومه ممدوح وي او کومه مباح وي هغه به پوښتنه کوو د مفتی صاحب نه خوښ شو د وړې شانتې دمې چېرته ځایمه موسره اوسه جی کتونکو د پښمنی خصوصي خبرونه کې یو ور بیا هر کله دوا جید علما کرام مفتی صاحب مونږ سره هم موجود دي او مفتی صاحب حق صاحب هم موجود دي 0925 84 544 تاسو خپل نمبر دي او خپل پروګرام دي خپل مفتی صاحب تاسو هم موجود دي ته غوسه پاره چې هم پښتنه وي تاسو کول شي مفتی صاحب حق صاحب وختي اغه ډېر خپل زیات تاسو پړاو ته خبر رسول و یو قصه و پکې مونږ چې غلګه هغه مو جی بیان کولو د دې خبرې چې کله هم انسان غوسه برداشت کوي کنه جی غوسه برداشت چې کله کوي نو انسان ته کلمه د مرګ وخت کې نصیب کیږي په دې باندې ابو زرعه دا یو ډیر لوی محدث دی دومره لوی محدث دی اولک حدیث ورته یاد وو ماشاءالله اولک حدیث مبارک ورته یاد وو دی فرمایي چې ما ډیر زر مل مزل کړی دی یو حدیث مبارک مجموعی طور باندې خاجي چې بس دی نه وي ثم ترکت العدا بیا مې داغه نه پس شمار شروع کول بند کړل بیا مې شمار بند کړ چې څونه ما مزل کړی دی د دوی چې کله جیزن کدن وخت د سر یو لوی لوی مفسرین ناستي ابو حاتم و سره ناستو جی ابو ابن وارعه و سره ناستو منظر بن شازان و سره ناستو د دوی چې کله جن کدن وخت راغې جی نو موږ ته حکم څنګه تاسو چې لک کلمه تاسو لا اله الا الله خپل غتبه تاسو کلمې تلقین کوي خدا پورته نه وجه کلمه وایا کلمه وایا دا به هیڅ کله نه کوي جی دا غي پوړان دی په 35 आवाज کلمه شروع کوي صحیح جی 35 आवाज چې هغه ووري او دی هغه شروع کی هغه جی دا خبره شروع کنو موږ حدیث مبارک دی چې من کان اخر کلام لا اله الا الله دخل الجنه مغیو چې خدا خپل محدث دی یو خپل لوی عالم دین دی یو ډیر لوی جیجت علي دته ته موږ څنګه د پوړان دي کلمې تلقین بکو ورته څنګه بکو نو دی چې د حدیث مبارک اغه سند را شروع کو خاجي سند را شروع کو چې حدثنا بندار حدثنا عبد الحمید بن جعفر حدثنا صالح بس یو مغه چې کوم محدث او هغه جی پاراب شو خاموش قصدن آمدنی هیر کړل دا سند بل را پاسو د بل شروع شو چې حدثنا بندار حدثنا عبد الحمید بن جعفر حدثنا صالح حدثنا ابي دغل تک یو تک اضافه پکیو کا خاجي اغم غلی شو نو دا چې کوم لوی ولی ولر د برداشت ډیر زیات کولو خاجي انتها درجه برداشت جی پدې کیو او دوی چې دا ټول برداشت ما د خپل محبوب مدني جانند ژوندګي نشته کړی دی چاغي کې سمره برداشت او ټول واقعات موجود دي او دا غي بیا سمره ثمرات ورته ملو شی او چنن مشرق او مغرب او شمال او جنوب نن پدې ټول دنیا کې کلا اله الا الله کلمه ژوندۍ ده او په ګډ ګډ دا نو دا نور سنې دا محبوب مدني جان استقامت او دا غي برداشت سونه برداشت کلو چې هغه ټول موجود دی کنه جی نو دوی چې اجلسونی وی ما کې نه وای
چې دې کله کیرو دې ورته را شروع شو جی دې را شو چې حدثنا ابو النضار وحدثنا عبد الحميد بن جعفر حدثنا ابو صالح صالح حدثنا ابو صالح حدثنا مروه بن حضرمي حدثنا معاذ بن جبل رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال من كلام اخر لا اله الا الله دخل الجنه ودي لا اله الا الله ولي او دي د شوند باندې مسکا پاتش ولا او دي روح پرواز وکړه الله روح پرواز وکړه او تر بیا رستو شاگرد چې کوم نه غبیا په خوب کې ولي تپوسه ته نو که ٹھیک چې وې تاسو تعالی تبارک وتعالى صدر لا بدله درک الله جی بدله صدر کړه او الله تبارک وتعالى د زن کدن په وخت کې ما ته په جنت کې خپل مقام خودل او زکه چې کوم نه ما مسکا ونه زکه مسکا وې دا ولي وجه سوا صدا ډیر لوی عمل وې الله را تو فرمایي چې ستا په ټولو اعمالو کې دا برداشت نه دي غصه غضب او غیظ برداشت کول وې دا الله وجه ستا په اعمالو کې زما ډیر جات خو خدامه دل قبول منظور کړه الله اکبر دی باندې بالکل ډیر خل مفتی صاحب یو کالر دی موږ جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شکر دې سو خبرې کوي دا کم زینا مردان نه خبرې کوټ شوې مردان نه سو کو ملګری شعیب خبرې کوم مردان شعیب حاج شعیب سویل بغاړي پروگرام کې یاره مولې چې زموږ یو څه پروژه کې لکه یو دغه مې دونه کورو ته پوسټ کنه جی مونږ دا لکه په دې شیانو باندې لکه کوئی شی ویني چې مثال دا پروژه تر انسان مثال پروژه کې تر دې سره ملای یو څه کې ولکه ځان پاتې کم دې مونږ ته دوکو شنو د دې مونږ ته لګره راکټ مثال دا اواز هم کټ کټ راځي زه خو بپوې نشومه کبه ورته سره تاسو په شوې نو ټکر سره ته وای به سوال اوچت کی بالکل جی شعیب تاسو دوباره کال کولې شي څوک هم یو به مونږه دا خواس کوڅ څوک هم کال کینو د ټي وي आवाज لک شانت روکه نو زموږ استاد ترمنځ کوم ارتباط کیږي پاغه کې بس مسله خوبل کالر دې مفتی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم زینا زه سردار اکا خبرې کوم حیات آباد نه مفتی صاحب ته مېرین سلامي ابل مشر مفتی صاحب ته سلامي وعليكم السلام وعليكم مفتی صاحب مپی جنې مصطفی داوودی په نوم باندې څنګه جی خیر دی خیر دی ټیک ټاک ته به خدي خیر دی سویل بغواړي سردار صاحب مفتی صاحب نه مې سوال کو کو فرق کوي سړي دوخه دی کنه څنګه لکه دې سړي دوخه دی کنه ښه جی ښه نو هغه لکه د دوړو حقوق ارته برابر ساتي جی او یو وی سره مین زیاته دا او یو وی سره لکه لګمینه کم دا او جی نو ما جدي مفتی صاحب نو سوال کوم جدي سفر کیږي جی زګه جی او به مثال مین او سره زیاته کین نو هغه هم زیاته کین او ابلې به مین کم یا به نور څه دغه یی کنه جی نو دې د وجه نه مې مفتی صاحب نو تاسو کوم جای دی چې سقاله بندیږي یا نه بندیږي دا نور دغه وضاحت ته ونه کوم چې نور دغه به وي کنه زه پوه شوم که خوراک دی یا د شپې یا نورې مسلې دي هغه به خپل برابر وي جی جی او صرف هغه د زړه مینه به یوې سره زیاتې وي یوې سره به کم وي ټیک ده تاسو لا جواب درکو نور څه ویل غواړي تاسو به دوه ودونه نه کړي کېدې شي یا مفتی صاحب به پوي کېدې شي نه نو دا پښتنه ځای کې چې دا شوي دي او که پټ تکړه یې کار مو درلو وکړو جی مزه مفتی صاحب جواب اورو ما چې هغه وچاتو ما جی جی مفتی صاحب څه جواب راکړي زه ټیک ده جواب درکو ان شاء الله دا خبره روانه دي ان شاء الله پروګرام به شلبان پوباند درې بجو ټیم کې جوابات ورکو تاسو له جواب درکو ان شاء الله جی بالکل کتون کو دغه جوابونو د مفتی صاحب مونږ هم په دې پروګرام کې ناشته خو بیا مونږ هم تاسو په شانته انتظار کوو مفتی صاحب د غصه پاړه زموږ پښتنه او چې آیا حرام ده او که حلال په ګنو ډیر خوله پاړه او تر رسیدل جی اصل کې ما خو گزارش وکړو چې غصه اورو چې غصه حرام ده ناروا ده الله پاک نه دخوخه اغه یو ځان له قسم دی چې هغه هر چا د پته چې دا زه چې کوم غصه کوم دا جایز ده که جایز نه ده او دایره د نتیر شي دا ناجایز ده دوم نمبر چې کوم غصه ده هغه جایز هم ده او کله نکله غصه الله و الله رسول ته خوخم هم وی داغه به ز یو مثال د قران کریم فرقان حمید نه گزارش کم موسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک کوه تور ته رب العالمین په حکم باندې لاړو سلویخت اول دی شو رسول الله بیا سلویخت شوی نو خپل رور حضرت سیدنا هارون علیہ السلام خپل قوم ته پرې خو دو چې دی قوم کې ته د هدایت په لار باندې ټینګ وساته څو در نه ګمران شي شکل واپس راغی مختصر به وایم
اغوی د سخی عبادت شروع کړو د سخی عبادت شروع کو چې کله موسی علی السلام مبارک الواح ور سره کتاب یعنی د یو قسم تا زبرجدو مختلف قسمه کانو لوی لوی تختی ور سره موجوده پاغي مان تورات دی کله شو څنګه راغی اولی دل شول چې خلق سخی په عبادت کې مصروف دي موسی علی السلام مبارک متعلق رب العالمین قران کریم فرقان حمید کې ارشاد فرمای رب العالمین فرمای ولما رجع موسى لقومي الى قومه غضبان اسفا الله با فرمای چې کله موسی علی السلام واپس پل قوم ته راغی غضبان اسفا موسی علی السلام مبارک په غوسه کې وو او تر دې پورې غوسه کې چې حضرت سیدنا هارون علیہ السلام مبارک باندې دومره زیاته غوسه وکا چې علما فرمایي چې ګیری نه داس اونیو خو لیکن هغه وخت کې هغه ګیری نه نیول چې د آداب په زمره کې راتلې شو لکه څنګه وسم نن سبا خلک د ګیری نه نسی جی داس یا داس او بهرحال موسی علیہ السلام مبارک غوسه اوس په دې دوران کې نبی پاک حضرت موسی علیہ السلام مبارک غوسه وکړه خدای پاکستان نه وکړه چې په دغه ناروا او په ناجایز کار باندې موسی علیہ السلام مبارک غوسه او خدای پاک پورا منظر کشی فرمایله چې موسی علیہ السلام ولی او چرته غوسه شوی وو تر دې پورې دا مختصر کما بل بلاړ شو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک له قدر شپم را روانه ده نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ته الله پاک له در قدر شپه او خو ده چې دا شپه ده خو څنګه محبوب کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د کور نه را بهر کېدو دوه کسان صحابه کرام په جګړه او په بحث رب العالمین دا غی جګړې او د بحث توجه نه الله پاک نبی پاک مبارک نه هغه شپه هې رکړه چې کوم شپه وه صحابي رسول فرمایي چې محبوب کریم چې کله را بهر شو محبوب کریم مبارک ډېر زیات غوسه و چې ولې تاسو دا عمل کول چې هغې د وجې نه تر قدر چې کومه خاص شپه وه تعین و امانه اوچت شو صحابي رسول فرمایي چې محبوب کریم دومره زیات غوسه کې و چې مخ مبارک یې داسې سورو لکه څنګه انار وي او بل روایت کې راځي محبوب کریم صلی الله علیه و علیه وسلم خپل کور نه را بهر شو مسجد نبوی شریف کې صحابه کرام ناستي تقدیر باره کې خبره کوي تقدیر څنګه دی لکه څنګه مونږ سبانن سبا خبره کوو نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کله تقدیر باره کې خبره واره دي چې صحابه کرام په تقدیر کې بحث کوي محبوب کریم روف الرحیم صلی الله علیه وسلم مبارک غوسه کې شو گنش مې روایت کې چې مونږ فیرست راوخلو تقریبا شل پنځوشت احادیث مبارکه مونږ ته مختلف طرزونو باندې ملاوي دی شي چې نبی پاک مبارک غوسه کړی دا په غوسه کې مونږ د پاره رهنمایي دا رهنمایي دا رهنمایي دا بخنه غواړم کټکول نه غواړم خو کالر دی وخت نه دغه دی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی څنګه ښه شکر دی سو کم زینا روحلمین خبرې په مجی سواد روحلمین خبرې کوي جی سواد نه خجی مفتی ته مو څه خبره ته کوم څنګه جی دا زمونږ سکان بار واغله کوم کوم ما وی لند خبره ته کوم جی دا کا بار او هغه بس مکمل لکه ختم شو کنه جی جی او پاری کی بیا لکه زوس مزید مخ کی لکه ډیر زیات قرضدار شوم او جی نو دا کی ما له دې سیستم دی فارا لراکی جی جی او دې عمر مخ روزه کی لکه ډیر زیات خو اوس چې دا وکړل نو بس دا چې شو چې دا پخاغه جی تاسو لا جواب در کومر الله صاحب ٹکر صاحب زب خبر لگا وڑان دی بوزم صاحب حق صاحب لبا موقع ورکو دا خبرو کولو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا دور کی او داس کارمو شو چی باز اصحاب کرامو چی کلا ہم داس خبر راغلا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لبی سفارش لگلو داس یو حد جاری کے دو خبر آلا حدو جاری کے دو خبر آلا نو حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ تا صحابه کرام جی تاسو لګ وروډان د شي کچر په دغه حد کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لګ نرمیو فرمایله نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایلو او یو قسم تا غوسه وکړه اسام بن زید ډیر زیات ګران په نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې او انتهایی سخت غوسه پوکړه وی فرمایل چې کم سفارش تاسو د حد د کمیدو د زیاتېدو او د خرابېدو او د معاف کېدو باره کې کوئ داسې مخکې قومونو سوالونه کړي وو الله پاک هلاک کړي وو نو غرض مه ده دغې تمام احادیثو د آیاتونو مبارکو نه چې کله د الله پاک حقوق پامال کېږي کله د الله پاک د حدودو نه تجاوز روان وي کله په خپلو بچو کې نه فرمانیانې د الله او د رسول روان وي
کله خزی د الله او د الله د رسول نه فرمانیانه کئ کله مور کئ کله پلار کئ کله بچی کئ کله لاندې شاگردان کئ کله هر څوک د الله او د الله د رسول نه فرمانی کئ نو الله په نه فرمانه او د رسول پاک په نه فرمانه باندې غصه کېدل د الله او رسول ته خوخت دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سنت مبارک دی طریقه دا چې د الله او د الله د رسول د حدودو کله خلاف ورزی کیږي په دې صورت کې غصه کېدل په نرمي نه دی کول پکار چې دا عمل بیا الله او د الله رسول خوخه مال الله خوخه دا او بل مباح په دو ټوک الفاظ کې وایم چې مباح چې نه ګناه نه ثواب کله بچي غلط کارو کې پیاله معلومات کی دا ورته یو ذره شران نشي ځکه یو سالن داسې پوخه دا بل شان په کړی نو چې کم هغه چې کم د تربيت په بنیاد باندې انسان غصه کوي چې خزه تا بچو تا ماتحت شاگردانو تا کما غصه دې د پاره وګ چې هغه د ادب په لار کې راشي نو دا دا غصه چې دا د مباح د نه ګناه نه ثواب ډېر کولی مفتی صاحب ډېر کولی کتونکو تشریح شوه اخلو کتونکو مونږ تلو وړې شانتې دمې پله خو موږ غواړو چې د خبرو دغه خوږه او دغه درنه او دغه زړه ته رانږدې او مزیداره سلسله جاری وي خو د دمې په ځای باندې ځو مونږ عمادالدین صاحب پله د هغوی خوږ غږ دی او په هغې کې اورو د هغوی نه خوږ شانتې نات صلی علی کریم نا صلی علی محمد غرز فخیال دا مصطفی وطن دے غرز فخیال دا مصطفی وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے داشن گمبچے زرغنا گنبدچے زرغنا کرے گی داشن گنبدچے زرغنا کرے گی داشن گنبدچے زرغنا کرے گی بے حد کھولے انبیاء وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے غرز فخیال دا مصطفی وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے ڈیرا شکانے سلامے سلام لرازی ڈیرا شکانے سلام لرازی ڈیرا شکانے سلام لرازی دادا محبوب کبریا وطن دے کبریا وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے غرز فخیال دا مصطفی وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے دلتا اللہ ڈیر بیمارا جوڑوی
الله ډېر بیماران جوړوي پاک رسول دا د شفا وطن دې د پاک رسول دا د شفا وطن دې دا د امام الانبیاء وطن دې غر زپ خیال دا مصطفی وطن دې دا د امام الانبیاء خوری د در ایک لرانجا دستر گو خوری د در ایک لرانجا دستر گو خوری د در ایک لرانجا دستر گو مصطفی وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے دا پاک رسول دا محبت پخاتر دا پاک رسول دا محبت پخاتر دا پاک رسول دا محبت پخاتے دا پاک رسول دا محبت پخاتے گران پسائے ہدایت شاہ وطن دے گران پسائے ہدایت شاہ وطن دے امام الانبیاء وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے گر زپ خیال دا مصطفی وطن دے گر زپ خیال دا مصطفی وطن دے داد امام الانبیاء وطن دے امام الانبیاء وطن دے جی کتن کو پروگرام کی یو وار بیا ہر کلے گرز پا خیال دا مصطفیٰ وطن دے دا دا امام الانبیاء وطن دے کتن کو لدمے اڑان دے دا اماد الدین پا خکولی زڑرا خکون کی آواز کے دغا منگا چکم ڈالے و دوی ڈالے کلائے دا امام الانبیاء علیہ السلام پا حضور کے او تاوستا چکم دینو دروہ سے دا رازو با موسرا دعا جید علماء کرام موجود دے دیر خکول اگوی خبر کی پا غصے باندے مفتی صاحب حق سے پلا ورزو او چکم مفتی سے ماشاءاللہ تاوست دعانو دیر خکول خبر اکلے دیر فکاہیہ دیر عالمانہ دیر سا مونگ از دکل لگیایو نقصانات سا دی دا غصے د نقصی د غصی نقصانات جی خو اغه غصہ څنګه چې مفتی صاحب فرمایل جی چې کوم ناروایی کوم ناجایز وی کوم حرام را صحیح نو نقصانات خدای د شمار نه بهر دی خا جی عدد نه بهر دی جی
خو عظیم او لوی نقصان یو سو چند وزه بیان کما لومبه نقصان خدای چ الله په خفه کیږي صحیح رب ذل جلال په ناراض کیږي صحیح رب کائنات بنده تفل بندستا دیسه جته غوسه کی الله که زندگی ده خو ما در کړی دا عزت ما در کړی دی بچی دی ما در کړی دی ما تحت خلق دی ما در کړی دی کستا دا اقتدار دی ما در کړی دی پس شست غوسه کی الله ولی غوسه کی اول الله خفه کیږي بالکل دویم نمبر د مدینه منوره جانان امام الانبیاء خاتم النبیین لکه ډیر مشفق مشفق اعظم هغه په دې باندې خفه کیږي الله اکبر او همیشه خپل امت ته د خپل عملی ژوندګینا صحیح جی نن خو زه ناستم خبر او دا بیا د تاوان خبره ده لوی چې سردار دو جهان د چا خفه شي خو جی خبره کول اسان دی عمل ډیر ګران کار بالکل زمونږ استاد خوګ محبوب مدنی جانان همیشه هر یو او حکم د خپل عمل نه ثابت کړی دی بالکل عمل به باندې کړی دی ثابت کړی دی خالص صلوات والسلام نو خالص صلوات والسلام باندې خفکیږي شریعت د دین سونه فقها مجتهدین پوی علما ټول په خفکیږي او ذاتی نقصان دار چې سمره غوسور خلګي جی کنه تنها به پاتې کیږي یوازې ځان لا به پاتې کیږي صحیح جی غوسه وال انسان سره سکناست نه کوي بالکل اغله سوخواله نه ورزي ٹھیک غوسه کول سره جی سکون بربادیږي بربادیږي اطمینان ور سره ختمیږي صحیح جی الله تبارک و تعالی جل جلاله انسان تا یو سلور ډیر عظیم جواهر ور کړی دی جی جی ډیر عظیم شان الله په باندې پرزونه کړی دی احسانات په باندې کړی دی اغه سلور الله تبارک و تعالی چې کوم عظیم احسانات ور کړی دی کنه الله اکبر چې دا اغه مثال نشته او د الله دومره پرزونه دی کنه په انسان باندې جی زه خو وایم چې د خوګ محبوب علیه الصلاۃ والسلام بمونګه په دې بدن باندې دومره وختونه شې سونه دغه په معنی احسانات دي بالکل چې د محبوب دومره احسانات دي نو د رب سونه احسانات دي صحیح اغه لوی رب دی لوی الله دی اغه سلور احسانات داسې دي د نعمت جی وی کنه نعمت جی د نعمت اصل بنیاد دغه تحفظ ده صحیح جی چې تا نه د نعمت لاړ نشي خالی. نو سلور نعمتونه دي سلور نعمتونه په سلور خبرو باندې زایل کیږي ښه جی اختمیږي خطرې وی چې نه خطر نه جی بالکل فینش ښه جی فینش ختم انسان هغه عمل نامه چې کوم خالی پاتې کیږي سره صحیح هغه کې یو دی العقل ښه جی یو دی انسان عقل له ٹھیک چلوه احسان دے دا الله سوچ فکر ګوره اشرف المخلوقات اتیا زرا مختلف روایت دي یو روایت کې لیکل چې اتیا زرا د الله مخلوق دي صحیح او پدې کې اشرف المخلوقات انسان دي یو انسان دي یو انسان دي د عقل په وجه باندې چې دا کې سوچ دي پدې کې فکر دي انسان بس سوچ کوي فکر وکړي خبره کومه د خود جیب خبره وباسم د بل عزت نفس دي د بل انسان هم عزت دي د بل انسان هم سکون دي د بل انسان هم خوشحالي ده خو د بد په جنګلو ده پاور دي نو دا سبان دی دا فیزیلو الغضب خاجی فرمای چې انسان دا عقل چې کم نه کړ ځکه مر الله لوی سرمایه ور کړی دا دا انسان زایلکیږي ختمیږي بربادیږي په غوسه باندې که غوسه دی وکړه تا غوسه دی خپل عادت جوړ کړلو هر ځای کې نست او خيار سره د عقل مند نه وای څوک درته عقل مند نه وای چیرې دا عقل مند دی وای نه یار دې خو نه زی ګوري نه موکه ګوري نه محل ګوري نه وخت ګوري بس لګیاوی غوسی غوسی هر وخت کوي کنه جی نو اول عقل ور سره دای کیږي زه وایم چې دا حدیث وځه پورا کوم مسلو ور هان یو دی جی الدین خا جی دا دین خوره لوی سرمایه ده کنه جی بالکل دی پر انبیاء الله تبارک وتعالى علی ګدی دی دی پر مجتهدین دی مفسرین دی دومره لوی مهنت دی دا پر شوی دی نو دویم نمبر دی الدین دا دین چې کوم دی نو دا پس باندې د انسان زایل کیږي پس باندې د انسان چې کوم دی نو ختميږي اقا علی الصلاۃ والسلام فرمای چې د انسان دا دین چې کوم دی فیدی لوه الحسد خا جی په حسد باندې حسد چ حسد سړی کوي کنه د بلنا انسان دین ته چکم دینه نقصان دی ایمان ته نقصان کامیابی لار ته نقصان په حسد رسي لار دغه بند راځي چې سو حسد کوي او دا بيماري په معاشره کې زیاته ده ډیره زیاته ده الله تبارک وتعالى په خپل فضل زمونږ د قوم نه د اجتماعي قوم نه دا ختم کړي الله تبارک وتعالى نو دین یو لوی نعمت او سرمایه ده حسد چې دیو کو نو دین ستا ختمي الله نبی رحمت صلی الله علیه و آله و سلم فرمای چې یو د انسان د حیا حیا د انسان ډیر لوی سرمایه ده بالکل د ډیر لوی دولت ته د انسان د حیا چې په انسان کې وی ډیر درونواله ده ډیر درونواله انسان لباس دی جی د انسان خولار د انسان سکون دی راحت دی خوشحالي ده د انسان یو لوی دولت ته خدا پس زایل کیږي فیزیلوها الطمع دا په لالچ باندې الله انسان کړه لالچ کوي کنه جی حیا عزت ته او چې کله تعالی سنیسه یو مخلوق ته او کله ته تمه کې کله ته لالچ کې عزت پاتې کیږي
نه پاتې کیږي حیا د انسان نه پاتې کیږي نو دا حیا یو دومره لوی دولت ته خدا ختمیږي په لالچ باندې او لالچ خورم زمان لوی نقطه بالکل نه کوي مفتی صاحب لوی نقطه ده بالکل او دریم نمبر جی العمل الصالح خاجی عمل الصالح یو ډیر عظیم سرمایه د انسان بالکل ډیر لوی دولت دی د انسان چې د الله په فضل کې د الله په فضل باندې کې د الله په کرم باندې کې اوس دا میاش نه ده جی دا میاش خدا سي میاش تا کنه کله کله یو خبر وکوم جی زمو د اغه میاش دا چې رب کائنات بغیر د غختون خپل بندگانو ته ورکړي یو خو غخت یو کنه چې موږ لاس نیسو جاړو کو مينتونو کو الله ته یا الله راکي یا الله راکي خدا میاش دا سي میاش تا کنه چې بغیر د غختون الله ورکړي بغیر د غختو نو دا یو عمل صالح دی چې دا په سبا باندې زایل کیږي دا خبر ډیر د توجه قابل ده جی جی ډیر زیات د انتهایی ضروری ده جی فیزیلها الغیبه فرمایي چې د انسان عمل صالح چې کوم دی نیک اعمال دی کوي سهار نه را شروع شي پښمنیو کې ثواب بالکل منځو کې ثواب روزو نیسی ثواب ماسپخین منځمازي ټول ثوابونه ثوابونه خو ماسخوتن غیبت کو د ټول ورځ اعمال ضایع شول الله د ټول ورځ اعمال ختم شته انسان غیبت دومره خطرناک دی نو دا د غصې نقصانات یا قال صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا عقل نه دی عقل الله اکبر دا یو فکر او پکې زیاته کوم راته ذهن ته راغه قال صلی الله علیه وسلم فرمایي و چې په دې دنیا کې لا غنا کل فقر خجی لا فقر کل جهل و دې د عقل په شان ته نه دی عقل په شان د انسان اړو غنا شته دی نه غنا مالداري ته وای سرمایه ته وای دولت ته ویل شوی د عقل غون ته سرمایه د انسان اړو شته دی نه ٹھیک او لا فقر کل جهل وې د جهالت او د نابرداشت او د جهل چې کوم جهالت دی د دې غون د غریبی د انسان نشته دی په دوه فقرو کې کوم خبره دی ډېر کولې مفتي صاحب زموږ غواړي چې تاسو خبره ورو خو وخم کوم دی مفتي صاحب په لورازو زموږ د پروګرام چې کوم خوندوره برخه د پاغه کې مفتي صاحب جوابونه ورکړي خلک ډېر د انتظار مونږه مفتي صاحب خو یو پښتنه هم پاتې ده چې څنګه مفتي صاحب حق صاحب پاغه باندې رانه واچول نو بیا د غصې کومنګ زبط کو جی. خوش خبری صدا او بیا برازو هغه جوابونه پله جی اول ما انتظار ختم کو د کتون کو والا جی موږ سره شعیب ملګری پښتنو کا خو هغه आवाज کټ کېدو دوباره د کوشش کوي اکثر زمونږ لائن بیزی راځي خو بهرحال بیا هم هاي تبان سره درازم چې چا دو کور ودانې وي او حقوق او باقاعده عدل انصاف کوي خو یو سره مینه زیاتی بر سره کمی په دې ګنا نشتا دی باره کې ادوارو جهان سردار محبوبی کې دیګار صلی الله علیه وسلم عملی زندگی مونږ ته رهنمایي ورکي او قولی زندگی هم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک عائشہ بی بی سره په نور بی بیانو کې مینه زیات وا عدل انصاف ټولو سره کولو خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې عائشہ بی بی زما په نور بی بیانو کې داسې لکه ما تکړې ډوډۍ ما تکړې روټه الله نو ما تکړې روټه نبی پاک مبارک ته ډېره او خواګم ډېره زیات نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایل چې یا رب العالمین دعا کوي یا رب العالمین زما زړه اختیارات د ما په لاس کې نه دي ٹھیک زما زړه اختیارات یې الله ستا په لاس کې دي بی بیانو سره زه انصاف کوم او کچره دا زړه میلان مې یو طرف ته لګ زیات وي خدای پاک دا میلان د ما په اختیار کې نه دی دا مینې زیاده توجه ما په اختیار کې نه ده خدای پاک ته مقلب القلوب زړه اړون کې راوړون کې ذات ته خدای پاک ما په هغه سیس کې منی سا چې کوم سیس کې دا ما اختیار نشته الله نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو چې ما کچره کمی بی بی سره مینه محبت زیات وي عادل انصاف خو نبی پاک مبارک د زندګي دویم نوم ته عادل انصاف او وی مبارک خو کړي وو خو لیکن کچره مینه زیات وا سا سای مثال لے. جی او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک کمینه زیات وا نو نبی پاک فرمایي الله ما پاک سیس باندې منی سه چې کوم سیس اختیار د ما سره نشته دی نو د مینا د چا په اختیار کې نوی بچی وی دوه درې بچی وی یو بچی چا تا ګرانیا بل ته لګ یو لګ ډیر ګران وی نو داسې خو وی نه خو بس الله پاک طرف نه داسي وی نو له هازه په دې کې هیڅ ګنا تفصیل ما څخه بیان کو چې خامخ دی به ډیر زیات توجه وکي کنه خو په دې کې هیڅ ګنا نشته مینا د الله پاک طرف نه په دې باندې څه گرفت نشته نور عدل او انصاف ضرور فرض دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چا دو خزي وي او عدل او انصاف ونه کی قیامت ورځ باندې به فالج زده را اوچتيږي یو طرف به فالج والي ټول دنیا په پیژنې چې یو سره عدل کول او بل سره عدل نه کول نو فالج زده بر رواني دنیا کې انسان فالج والي هغه ته انسان وګوري نو بیا اخرت وریا چی مفتي صاحب سوالونه کې یو بل اټکو یو بل کالر دی جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام
وعلیکم السلام جی سو کم زینا اسف خبرې کوم د پیښور نه اسف کاسد اسد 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 جی دا یو نمو مایل کرز دی کرز کرز پر یو دی پر مودې ته راکې جی ټیک جو تاسو आवाज بند کړئ نه خو جی ټیک دې تاسو جواب درکو مو سو تاسو غوګولی سه جواب درکو روح الامین ویل چې کاروبار خراب دی جی او کاروبار خرابې ډېر وجوهات کې دی شي یوازې دا نه چې بس مونږ په خپل باندې کینو چې کاروبار خراب شو وظیفو ته کینو کاروبار په خپل باندې سمې عقل مندانو نه د فیلډ کسانو مشورې غواړي خپل به سوچ او فکر کې کوتاهیانو باندې به نظر کې آن آباد به کاروبار صحیح کیږي او وظیفه باندې به برکت پکې چولې کیږي او که مثال وظیفې ده نه چې کاروبار د برابر شي او پټو سترو کاروبار روان نو کاروبار اسې نه برابرېږي واه مفتي صاحب کم ډېر ښکلې کتونکو حقیقت دا دی چې د اربونو روپو خبره مفتي صاحب کړو مفتي صاحب یو بله پوښتنه پکې زویم چې زابو کې یو بل کار السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زاہد پہ خبر لگی زاہد ہاں جی زاہد سنگ ہے خیر کاری شفتا سکھو گئی شکر دے پشمانے دا کڑے دے کنا آخری وقت ہے گورا کاری شفتا پشمانے دا کڑے دے پتا وقتی ناسی نو پدا کال میں کول دا دیر و موٹی نا اخا جی زاہد سویل بغواڑی پا خیر سر سویل بغواڑی کاری شفتا سویل دا تبودو چی ما وعدہ کرے دے تقریبا ستولیم کاری موشو کنا جی او دنیا ډاکټران لاړو لاړو او بیا خیره کې یو ډاکټر وویل چې هغه ایکس رے وکړه که نه اوس تاسو د کورونا طوفان بندې ما ځکه چې وظیفه راکړې که نه چې بس الله غیبانه رحم وکړي غیبانه به رحم کوي ښکاره به هم در باندې رحم کوي غایبانه خپل د کیږي چې انسان اسې نو امید غوښنه ښکارا به در باندې رحم کوي ان شاء الله کنه اوا وا او نو امید کیږي بنا आवाज نه پته لګي چې پښمنه ده اوسو کو او خله کې د لاړې نخلي نو امید کیږي بنا کنه او کنه نه لا نو مشت دې خبرو ما دې یقین نه کوم پدې جرس د بار نه دي اوا دا ول چا بند کړي الله پاک او کولاوی به الله پاک بالکل ٹھیک ده کنه صحیح ده نه امیدی بنه کې زه تاسو له یو وظیفه در کومه او بس هغه وظیفه کوئ وظیفې نه ډېر امید کوئ د الله نه خجی صحیح روح الامین وظیفې د کاروبار لپاره نو کاروبار لپاره تاسو یا وهاب 1100 مرتبه اسد وجه قرضونه قرضونه لپاره سورت لیلا فکرش 121 مرتبه او زاهد ته یو دعا مو کو جی جی چې الله پاک د صالح نارینه اولاد ول ورکي او چا چا اولاد نه خدای پاک د ټول الله صالحه نارینه اولاد نصیب فرمایي او یا وارث او یا وارث وظیفه کا 700 مرتبه صحیح جی مفتی صاحب زوام تاسو دعا نه داس خپل خپل خبر کوم چې ټول ورځ ناس جی جی بس پروڈیوسر صاحب چې دعا هو کې سلام او بیا الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى اله واصحابه وذریاته واهل بیت اجمعین زائد ملګری ته دعا وکي او سوق به اولاد دي دعا ورته او خداوند قدوس د ټولو صالحه نارینه اولاد نصیب کی امين کورونو کې الله د ماشومان او د پیالو د ماتولو اوازونه میندو او پلارانو ته او ردل نصیب فرمای خداوند قدوس زموږ استاد سو تیرشي ګناهونه معاف کی راتلونکي زمانہ کې ما الله په ګناهونو نو وساتي رب العالمین زموږ نیک اعمال قبول او منزور کی راتلونکي زمانہ کې د نیک اعمال او سعادتونو نصیب فرمای خداوند قدوس د چارشته رو کاوټ ته او د چا واده رو کاوټ ته خداوند قدوس د ټولو رو کاوټونو د رشته او د واده ختم فرمای څوک اتفاق نه لري اتفاق نصیب کی چا قرضونه بندوي قرضونه را خلاص کی د چا قرضونه یار له چا په قربانې قرضونه اخلاص کی یا رب العالمین د چا کورونه کورونه ولا ورکی یا رب العالمین سوک برکتونه واړی سوک وسایل واړی سوک اسباب واړی خداوند قدوس دستا په در کې زره برابر کمی نشتا خدای پاک سو در نه لغ واړی ډیر ولا ورکی سوک در نه ډیر واړی خ ډیر ولا ورکی او سو در نه بشمار واړی د خپل علم په حساب باندې ورکړي یا رب العالمین موږ دنیا هم خوشاله نصیب کی د اخرت هم خوشاله نصیب کی یا رب العالمین موږ د ایمان د زوال نه وساتي کامل ایمان زموږ نصیب کی یا رب العالمین موږ نه داسې زشی بیا ناراض نشی یا رب العالمین سمر مسلمانان حقداران استادان مشایخ وفات شوی خدای ټول قبرونه انوار و منور کی جنت باغیزو نه باغیچی ورزول کی یا رب العالمین په دغه دعا باندې مونږه اختتام د پښمنیو کی یا رب العالمین محبوب کریم درته کومه د خیر دعاګانې غوښت یا الله مونږه
ډېرې برخې په هغې کې نصیب فرمایې. محبوب کریم صلی الله علیه وسلم د کوم سیزون نه امن امان وخت یا رب العالمین هغې سیزون نه موږ ته امن امان نصیب کړي. او په آخر کې د چا دعا رایاده شوه څوک په جیلونو کې ګیر دي خداوند قدوس کا بیرونی ممالکو کې دي کا دورین ملک دي کا په حق دي او که په ناحق دي خداوند قدوس ټولو جیلیانو ته رهایي ور نصیب فرمایې. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. آمین یا الله. زمونږ سوالونه قبول کړي. مفتی صاحب ډیره مننه. مفتی صاحب ستاسو هم ډیره مننه. اماد الدین ستاسو هم ډیر ښکلی غږ دی ماشاء الله. ډیره مننه کوکتونکو. سبا به همدا وخت یو وار بیا ستاسو په خدمت حاضری وو. تر هغې د مجاد غواړو. الله پاک.